کانادا ته د افغانستان د وچې میوې صادرات پیل شول. او د افغانستان د کورنیو چارو وزارت وایي طالبانو د جګړو په ډګر کې ماتې خوړلې. د نیوز پرې چینل لیدونکو سلام سړی مشئ په موکړې دوه مهمو خبرونو ته. د افغانستان کرنې اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت وایي کانادا ته د افغانستان د وچې میوې صادرات پایل او تازه 14 ډوله وچه میوه د 1500 ډالرو په ارزښت ولېږدول شوه. د دې وزارت ویان اکبر رستمی ازادي راډیو ته ویل یاد محصولات د ځمکني ترانسپورټ له لارې د ازبکستان او ترکیې له لارې کانادا ته صادر شول. د ښاغلي رستمی په خبره د وچې میوې دا صادرات راس فوډ په نوم یو خصوصي شرکت ترسره کړی دی. نوموړی زیاتوي د افغانستان محصولات په ټوله نړۍ او په ځانګړې توګه د سیمې هیوادونو منځنۍ آسیا، سویلي آسیا، چین او خلیج کې ډېر او لوی مارکیټونه لري او په نږدې راتلونکي کې باید د خلیج او منځنۍ آسیا هیوادونو ته هم صادرات پیل شي. د کرنې اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت په وینا هڅه کوي چې په بېلابېلو زونونو کې د وطني محصولاتو د بسته بندي مرکزونه جوړ شي چې د هیواد د صادراتي محصولاتو بسته بندي نړیوال معیارونو سره سم وشي. او د افغانستان د کورنیو چارو وزارت وایي طالبانو د جګړو په ډګر کې ماتې خوړلې ځکه په کابل او نورو ښارونو کې د مقناطیسي چاودنو په ګډون د ناامنیو پر زیاتوالي ډېر تمرکز کړی دی. د دې وزارت ویان طارق آریان پرون په کابل کې په یوه خبري کنفرانس کې وویل امنیتي ځواکونه هم د کار د امنیت د ټینګښت د هڅو په ترڅ کې په دې وروستیو کې د ناامنیو د پیښو په تړاو د طالبانو په ګډون شاوخوا 300 ترهګر نیولې او په لسګونه ماینونه او نور چاودیدونکي وسیلې یې شنډ کړي دي. ښاغلی آریان زیاتوي لږ تر لږه په تېره یوه میاشت کې په کابل کې 1.5 ماینونه شنډ کړای شوي دي. دا په دې معنا چې د 1.5 فاجعو مخه نیول شوې ده. دغه ماینونه د سړک د غړې ماینونه، مقناطیسي او استقاماتي ماینونه وو او هدف یې هم د خلکو وژل وو. ښاغلی آریان دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې پرون یکشنبه هم کابل د دو مقناطیسي ماین چاودنو شاهد وه. د امنیتي چارواکو په وینا په دغو چاودنو کې چې په 9مه ناحیه او 12مه ناحیه کې وشوې دوه کسان ژوبل شوي دي. لیدونکو له ملتیا مننه ښې چارې.